السلام علیکم دوستان څنګه شاس په خیر سم امید کوم چې ټول به جوړ او ویدار است اسلم نایب دوستان نن دی ویډیو کې به ګورو چې څنګه موږ کولای شو چې د ګیس خپل بل چې کم دی هغه مشته نشي ملاو نو موږ څنګه کولای شو چې د آنلاین موبایل باندې خپل د ګیس بل پیدا کو به ګورو چې هغه سور غلی دی او بیا پرنټ راو باسو کولای شو چې مثال جمع کو یا پرنټ اوټ راو باسو بیا بینک یا ایزی پیسا داغه کی جمع کو نن سبا چی عموما د چا بل چی د دفتر سره خروځي خو تر موږ پورې روانه رسیږي نو بیا موږ پریشان یو وخو بل خو باندې ګرځو چې موږ بل به چیر پیدا کړو په دې سمندې ترندې وخو بل خو ګرځېدو څه ضرورت بنې تاسو کولای شئ چې د خپل موبایل ثاني آنلاین تاسو کولای شئ چې د خپل ګیس بل راوخی او پرنټ کړئ او کنه پرنټ کوي نو هغه خپل بل چې دی تاسو راځل سي چې سو یونټه استعمال شوی دی او څو راغلی دی خپل موبایل کې تاسو ستو ملاو سي هغه بل چې کوم دی د گیس ته نو تاسو کولای سي چې د ایزی پیسې څخه شاپ سره پیک یا د بانک سره پیک یا هغه د بل ولر سره پیک نو بالکل پرنټ اوټ هم راځل سي او کولای شئ چې دلته د خپل ایزی پیسا موبایل اکاونټ سم تاسو په کولای شئ نو د ویډیو کو وګورو دوستانو چې څنګه موږ کولای شو چې خپل د ګیس بل پرنټ راو باسو یا موبایل کې آنلاین پیدا کو او دا به په کوم ویب سټ کې ګورو څنګه به ګورو د ویډیو کې به ګورو د دې طریقا راځي ما سره ویډیو وګوري نو دوستانو را به سي د ویډیو طرف ته چرالو ټول نمخ کې به تاسو را سي خپل ګوګل ته ګوګل بوپن کې ګوګل کې به وي ویو بل اس اس جی سی اوس موږ وو ویو بل اس اس جی سی دې باندې وکلیک وکړئ سمبل دا ورا چې سویس سادرن ګیس کمپنی لمیټډ دیو چې د نادرن دی هغه باندې نه د سوی سادرن ګیس کمپنی لمیټډ باندې وکلیک وکړئ دا ټول نو مخ کې چرال تاسو ته به داسې څه انټرفیس راشي داسې به دې کې به ټول معلومات دلته تاسو به دلته راشي دی اول کې به دلته لیکلی چې ویو بل ویو ډاونلوډ بل به لیکلی دې باندې به تاسو کلیک وکړئ دې بعد تاسو ته صدا رقم د غراس انټرفیس دې کې به تاسو وګورئ دلته دا پلیز انټر یور 10 ډیجیټ کسٹمر نمبر ټو ویو یور ګیس بل نو ټول مخې به تاسو دلته دا خپل د نمبر کسٹمر نمبر چې دی هغه وي کسٹمر نمبر چې راځي په بل کې هغه به دا تصویر کې تاسو ته ښکاري دې ځای باندې به تاسو هغه نمبر راواخی د زاړه بل چې کوم نمبر دی تاسو سره زوړ بل وي اغه به راوخی دلته به دې ځای کې انټر کړئ نو زه اوس راولاړېږم د زوړ بل هغه نمبر چې کوم دی هغه دلته انټر کوم دلته به سمپل تاسو وي د هغه زوړ بل نمبر دلته به سمپل تاسو وي د زوړ بل نمبر وي یو ډاونلوډ بل باندې وکلیک کی دا سیمپل دا تاسو بل دا دی راپورته کی دا تاسو بل دی کنه د کی تاسو یونټان او لیټ پیمنٹ ډیو ډیټ ټول به تاسو هغه پورا بل به تاسو ډاونلوډ باندې کلیک وکي نو را ډاونلوډ وکي دا تاسو ته خپل پورا بل ملاو شو تاسو کولای شئ چې وګورئ څنګه زموږ بل څو راغلی دی ټول معلومات دلته کتلی شئ چې پیډ دی نه دی پیډ دا ټوټل معلومات دلته کې لیکلي دي یعنې کې دا دی 450 دا چې دی ټوټل بل دی ستاسو نو تاسو بیا دې ځای څخه کولای شئ چې خپل بل یا آنلاین پیډ کې یا د دې څخه پرنټ اوټ راوباسئ او بیا بینک یا ایزی پیسا شاپ کې پیډ کې
نو اسانی خو سر زستا په جیس کې شکم تاسو پیټ کولای شئ ایزی پیسا موبایل اکاونټ سم پیټ کولای شئ او یو پیسا څه اومنی هر اکاونټ سره تاسو پیټ کولای شئ نو دا یو اسانه طریقه و د بیل دا او یارانو امید کوم چې ویډیو مو خوښه شوی ویډیو در سره لایک کی شیر کی او چینل ضرور در سره سبسکرایب کی